پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کلا حجت الودان واپس را گئی و سور زی بد احود طرف تا ورا گئی احود طرف تا لار دا غره آغا لمنی له کم جگی چاگا دا اسلام آغا لوی لوی هستیانی آغا بخور که پرتیوی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا دری دین دا پارا آغا لوی قربانیانی ورکڑی ویو مشهور کس پاو کی حمزه رضی اللہ عنہ اگر ملتا ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لارلتا اتکال آباد لار اتکال آباد چیلتا ورہ گئنو باقوی بانی دا جنازی منزو کو بیا باق قبرونو باندی او صحابہ کرام ہوئی وی وی دیسی دعا گانی او وقتی او دیسی منزو کو لکا لکا سوک چی لچان رخصتی علی لکا سوک چی چاہتا داوی چیز نور تلو والے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگوی خوال ورغی پا اگوی منزو کو دعا گانی او گختی او بیا پا غٹیم که دا خبر اکڑوی انی بین ایدیکم فرط زبو گره ستاسو نمخ که قیامت تزم و حالت بز ستاسو انتظار کم و انا علیکم شهید زبو گره پتاسو بندی گوایم چی تاسو دا دین دا پار جهاد کرده دا اللہ پلار که تاسو وجل شویی وَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْحَوْضُ او دا ملاقات زيبا زمان حوض كوثري وَإِنِّي لَأَنظُرُ إِلَيْهِ مِنْ مَقَامِي هَذَا او زيبا ورد ديزن آغا قبل حوض كوثري نما اللہ تخكاركو او بي صحابة كرام تدوي ويزيبا ورد پدي نيريكم جتاسو بشيركو كي خدا يرمي دا چلا جسنا دا دنیا دا باني پراخشيو پدي كي مقابلي شروع كي ندا بمتباكي عقبة بن عامر رضي الله عنه فكانت آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عقبة بن عامر وداخر أن نظروا جماعة پیغمبر صلى الله عليه وسلم تكرروا دينا بعد ما نولي دينا بها نور الصحابة الكرام وبازوا لدينا وخو عقبة بن عامر خبرك خبركي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كلا داد نصيحت من طول توكو دا خدبه وكرا ودا تقريروكو نو دا ما آخرنے پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو دینا بعد بیا ما آگا ولیدو چکرتی ساوتو او دا بدنی رکا شام پروتو یو وما نخا آگا دادا چی سفر میاش پا دی آخر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی پا تک تورا تیارا کی رووتو امام احمد دا حدیث روڑے دا ابو موہبہ رضی اللہ عنہ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادمو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جدی شپی را پاس اولا ابو موہبہ وی ما تیوی چی ابو موہبہ پاس انی قد امرتو ان استغفر لی اہل البقیہ ما تا امر شوی دی چی دی بقی مقبرکی چی کم مسلمانان دی دی پارا بخانا ووار فانطلق معی ما سر اللہ رشنی زو سر روانو وی چی کلال تا قبرونو پا دی منسکی ودرید و دخبلو ملگرو پا منسکی ودرید مالت دوی السلام علیکم یا اہل المقابر اے قبرون والو پتاسو دی سلامی لیہنی لکم ما اصبحتم فیه مما اصبح فیه الناس مبارک دیشی ستاسو دی پارا آگا حالات چی کم پتاسو را گلی چی لو تعلمون ما نجاکم اللہ من کتاسو دی پتاو لگی چی اللہ تاسو دی سمر لوی فتنون بچ کلی نتاسو بڑیر خوشحال شی دیسی فتنی او دیسی شر را گلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی ہر راتلون کی فتنہ دا تیر شوی نزورا ورد ہر راتلون کی شر دا تیر شوی نزورا ورد ابو موہبہ ہوئی وی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان طرف تمخ کو ما تیوی چی ابو موہبہ انی قد اوتیتو مفاتح خزائن الدنیا والخلد فیہ اللہ گولے مالا دا خزانو چابیانی را کولی دا دنیا دا خزانو چابیانی او ہمیشہ با دنیا کیم ثم الجنہ و بیا با جنت تزم یہ اختیار مال اللہ دارا کرد و خویرتو بین ذالک و بین لقاء ربی عز و جل والجنہ او دویم اختیار داو چی وست بدا اللہ سر ملاقاتو کیا جنت تولارش ابو موہبوی ماوتوی چی بی ابی و امی انت یا رسول اللہ زمان مور پلار دی پتاسو قربانی فخذ مفاتيح الدنيا والخلد فيها ثم الجنة بس دغد خزانو دا چابياني غوركو پا دنیا کی بدا ميشه دا پارايمون بدا سرعيو بابا جنت تم الارش دا صحابي كرام خدا شوق دا جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم من سرعي
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا والله یا ابا مویہب ننوی پا اللہ میری قسمی لقد اخترت لقاء ربی والجنہ ما پر ادوانو خبرو کن اللہ سر ملاقات چلے غمی غور کرے او بید بقی ورد پار بخانو گوخت او دیسی بخانو گوخت لکہ آخرنے ملاقات چلے دوی سر او بید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار ہم دک ازی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے تکلیف شروع شو دا سفری دا میاش آخرنی شپیوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے بیماری شروع شو مشہور خبر دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیار لس رزی بیماری تیرہ کڑے تھے او تفصیل بیراش امامتی بیم کولا خلق و تور کولا کلی چی بیدا بیماری لیر شون بیا جماعت تم نراوت دری رزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا جماعت تنے راوت و ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اگر امامتی کولا اول پر دا تکلیف شروع کی دو دا قصہ دیسی دا امام احمد راوڑی دا امام ابن حبانوم راوڑی دا دا عائشہ رضی اللہ عنہ نا وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دی بقین روا پش او چی سنگ ویرا گئی زمان پر سر بنی دڑو بعض رویتون کی دیس رئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی شپی لڑو نو عائشہ رضی اللہ عنہ تے سو نوی نو دا چی رپا سی را سوچ کی شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرت تلے پسی لارا چی او تا اکثر زنانو دا سوچی چی بلی خزی پسی بتلے نو چی او تا یوی کتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو بقی کی دی نو بیا زر زر کور تا واپس رالا چی رالا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رالا وی زمان پیدی سر بانی سم دڑو عائشہ رضی اللہ عنہ وی ماوی چی وارا اسا نا سر میں مات شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی بل انا یا عائشہ وارا اسا عائشہ وی سر خو زمان مات شو دا تا تکلیف او دڑو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی شورو شو دیار لسو رزی دا تکلیف تیر کڑے بیا وفات شد وی بے ماتوی چی وما در رکی لو میتی قبلی فغسلتك وكفنتك وصليت عليك ثم دفنتك وما تريد عيشه تات سنو قسان دك زمان مخك مرشو زبد البخفول لا سنو غسل دركم زبد الكفن دركم زبد بني جنازوكم زبد البخفول لا سنو قبر تكوزك عيشه رضي الله عنه وتي يا رسول الله لك أني بك لو فعلت ذلك قد رجعت إلى بيتي فأعرست فيه ببعض نسائك یا رسول اللہ تخو بدا غواری چی دلتا تبلا پر اخبرو ببیانو کی راولی فتبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیشو ثم بودی افی وجائه اللذی مات افی اور دکتو رزینا پاقبانی بیتر او تکلیف دیرے دو عائش رضی اللہ عنہ وی ورست بیدا خبر کولا دب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نبات وی ارمان چی دا پیغمبر اگا خبر رشتی نیشے وی او مالے کفن نا کڑے وی مالے غسل را کڑے وی او پا مائی جنازہ کڑے وی او زیب اخبر اللہ سنو خا کڑے وی دا دیزن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیماری ابتدا شوی دا دا سفری دا میاش دا آخرینی شپی وی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بقی تدار ناغو دا پار بخانو وقت چی واپس را گئی نو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا سر در شورو شو تکا دے سر در نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا تکلیف زیاد شوئے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا دی بیماری کم کلے دے یوی بی بی سرو کلے دے بری سرو عادل و انصاف دا آگا عادتو او دا آگا دا طریقہ و نو کلے چی دا میمون رضی اللہ عنہ کورتا ورسیدو وی اشتد دا بیه المرض علتا بی بیماری دیر زیادہ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا مخا تا پوس کو پا دی بیماری کم دی بی بیانو نا وی سباب زمانم برد چا سرائی سباب زمانم برد چا سرائی دا عائشی رضی اللہ عنہ کوری آدو ناغی والا اجازت ورکو پوشو پی وی رسول اللہ تا دا عائشی کور تا دارش آل تا بستا علاجو شی آل تا بتا دمش رسول صلی اللہ علیہ وسلم تر عباس راگ او علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم او ادوانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان کو اگر پیلا سنا چھولی وری جلاہو تخطانی فی الارض او دا خبی بدی زمک بانی رخ کو دی او ادوانو پوتو دا عائشہ رضی اللہ عنہ کورتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
اخرنی ورزی ده بیماری ده ده عیش رضی اللہ عنہ بکور کی تیری کڑی دی یو روایت کی رازی وی پا مخبه داوی این انا غدن این انا غدن سباب زی کم زی کم سباب کم زی کم یورید یوم عائشه ده عیش رضی اللہ عنہ ورزی یادوالا چاگ ورزی بکل رازی فأذن له أزواجه يكون حيث شاء طول ببيان وتبيوزي ويا رسول الله كم زيد خوخي الدارش ندعى عائشة رضي الله عنها كورت فكان في بيت عائشة رضي الله عنها حتى مات عندها ندعى عائشة رضي الله عنها بكوركيو حتى مات عندها ترديت التبيا وفاتش أغيب ورخيالكم أغيبه في بقية خودة أو خلق بإخوالة تبوس لراتلو هم بدأت ورزو كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم باني بيماري خده رشوا أو ده جسم گرمائي شه دوم ردير شو چه با کپڑا لپاس بچانا اس كي خو نو آغا کپڑا بم گرمو يو روایت كي رازي امام بن ماجر آوڑه ده امام بخاري مراوڑه ده پال عدب المفرد كي ابو سعيد الخدري رضي الله عنوه دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك ويبيغمبر صلى الله عليه وسلم بس يقول لما بغبان التبو سمع التبو بيوه فوضعت يدي علي وما بغبان لاسكيخه فوجدت حره بين يدي فوق اللحاف لباس بكمبل بروت وغا كمبلهم قرم شيء فقلت يا رسول الله ما أشدها عليك وما قلت يا رسول الله التبو دبا يدير زيادة وما تبيش إنا كذلك فمن بغمبران من السخط دير رازي يضعف لنا البلاء ويضعف لنا الأجر زمان ده بار السختم دير إيجي أو زمان ده بار أجرهم بيا دير بدك وقتي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ده بغمبر صلى الله عليه وسلم خال راغي ويدخلت عليه وهو يوعك تبا بدير زيادته وما تبيش يا رسول الله إنك لتوعك وعكا شديدا فتابع نقول رزيادة تبدا وما تيويش أجل إني أوعك كما يوعك رجلان منكم فما ديسي تبدا لك بتاسك يجب دوك سانو باندي رزي وما تيويش يا رسول الله أن لك أجرين تالخو بألا أجرا بيد بيري درقي ورا تيويش أو أجر أجل ألا بمال أجر بيري راكي ما من مسلم يصيبه أذن من مرض فما سواه هر مسلم تجي تكلف ورسي هر مسلمان تجي سخت ورسي كبماري ود بمارينا لاوي إلا حط الله به سيئاتي مگر الله ريجي بدك سخت سر گناون ددي مسلمان كما تحط الشجرة ورقها لك سنگ چي دوني ندا پاني ريجي دك شان ددي مسلمان نالا بدي بماريانو سر أو بدي سخت سر أو بدي تكلفون سر دا گناون ريجي صحيحين حديث عائشة رضي الله عنها وي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم زما بكور كيو او دا تب بزياتي دا تكليف بزياتي دو ما رأيت أحدا أشد عليه الوجع من رسول الله صلى الله عليه وسلم وما دا بيغمبر صلى الله عليه وسلم بشان سوق ندي دلجي باقدي دوم رد تكليف تير شوي لك سنتي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بانو بدك دوران كي عائشة رضي الله عنها دا معوذات دا سورة الفلق سورة الناس سورة الإخلاص دا بيوي فبيغمبر صلى الله عليه وسلم بيشوف كول أو دا بيغمبر صلى الله عليه وسلم لاس بي دا قبا بدن باني راح كودو ويزكي دا قبا لاس كي بركته كنت أقرأ عليه وأمسح عنه بيده رجاء بركتها ويتلاوت بماكو أو لاس بدا غما دا قبا بدن راح كودو زكي جدا غلا سبركتيو تي الله ولا شفاوركي او دا سخت بكمشي او دا بماري ختمشي دا دا پاربو دا خيراني دري سورتون ما باغبا اندي بمخوي او باغبا ميشوف كول بدق دوران كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم باني چكل دا تكلف دير شو او غب بيوش شو او بيا را پاس دو بيا بيوش شو نو دا خبل خبلوانو دا بيبياني بويري دي او دا گماني وكو أن به ذات الجنب چه بدباني ذات الجنب بماري راغلي دا ذات الجنب بماري دا آغا بماري تووي چه بده تشو كي داني روخي جي داني باغي كي نوي او دا داني دن بده تشو كي ودزي او دا غي دلاسه سڑه اكثر چه دا آغا مرشي او دير کم ايچه آغا بيا پاتي شي
نو دا غوی دا مطلب چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې تب دومره ډیره شوی ده او دا تکلیف به دومره زیات شوی دی نو په ده باندې به ذات الجنب بیماری ذکر روایت کې راځي. امام احمد دا روایت راوړی دی. اسما بنت عمیس وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې اول پیر بیماری راغله د میمونه رضی الله عنها په کور کې او دا بیماری زیاتېده تر دې چې بیهوش شو. نو بیبیانو د یو بل سره مشورې ورکړې مشورې وکړې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دوایی ورکړې فی لده فلدو دا یو داسې دوایی وه چې د خولې په دي د خولې په دي یو غاړه کې به ورکوله انسان ته چې د دې سره دې ښه شي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راپاڅېدو نو په دې باندې خوشحاله نه شو. وی ان ذلک داء ما کان الله لیعذبنی به دا خو یو بیماری ده ورانه بیماری ده الله په دغه بیماری کې ما نه اخته کوي تاسو ولې ما له دغې د علاج راکو او ولې ما له دغې د دوایي راکوله. په دغه ورځو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه ته نصیحت وکړ. عائشه رضی الله عنها وی ارسل رسول الله صلی الله علیه وسلم الى عثمان بن عفان رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ولېږو په عثمان پسې وی راوغړی فجاء فخلا به وروی غوښتو ځان سره جدا کینو فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلمه ووجه عثمان يتغير بيغمبر صلى الله عليه وسلم غسر خبري كولي بطيو بل سرناسو او اماد عثمان رضي الله عنه مختكتو لا قد مخرن بدل دود لي خبرو سر. قالت رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها وي فكان من آخر كلام كلمه آخرني خبرت بيغمبر صلى الله عليه وسلم دو عثمان سر كريوة أن ضرب منكبه فديو جي ولا لاس لديو جي ولا جزار وركو يو سبيل ولا ديو جي وركلا أو ديوتي يا عثمان يا عثمان إن الله عز وجل عسى أن يلبسك قميصا الله بتالي وكميس دركي إشارة خلافت وجه الله بقول تعلم خلافت دركي فإن أرادك المنافقون على خلعه فلا تخلعه حتى تلقاني كمنافقان را جمشي أو تانا دا كميس ويستغوالي ندا كميس منو باسي تردي جزا ما سرد ملاقات وشي ديك إشارة فتنة دا كما فتنة بعثمان رضي الله عنه بان راغلي وخوارج دا قبا خلاف بان راوتي خلق دا قبا خلاف بان راوتي اغه انسان عثمان رضی الله عنه چې سده پاسه د اتیا کالو په عمر کې اغه سپینګیری انسان د خوارجو په لاس باندې شهید کړی شی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وصیت باندې اغه خپل پوره عمل کړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د ملاقات پوری اغه کمیس نه دی وشته اغه خلافت نه پرې خو دی. او ځکه سیرت کې راځي چې عثمان رضی الله عنه په خپل ځکه چې باغ باندې ډوډۍ بند و او به په باندې کړی وي عثمان رضی الله عنه پخپله وی چې ما خوب کړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې ته به ما سره روژه ماته کې ما سره به روژه ماته کې په جنت کې نو په هغه ورځ باندې عثمان رضی الله عنه شهید شو او د دنیا نه دقه شان لاړ چې نه وبسکلې وی او نه څه خوراک کړو ظالمانو په دا هر څه بند کړي نو په دې اخریني وخت کې عثمان رضی الله عنه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دغه نصیحت کړو. یو حدیث کې درځي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار شو او د تبه ډیر زیات شو حتی اغمی علی تر دې چې بیهوش شو او دا دغه د وفات نه 15 ورځې مخکې نو کله چې راپاڅېدو د دې بیهوشۍ نه او په هوش کې راغی نو یې په ما باندې وبوقې اوبه د جدا جدا کویانو نه چې اغستې شوي هغه راوړئ په ما یې راواړوئ لعلی استریح د دې دپاره چې زه دمه شم لږ دا تبه مې کمه شي دا تکلیف مې کم شي فاعهد الی الناس نو چې اوزم دې خلکو ته څه خطبه وکم او دې خلکو ته نصیحت وکم. او په دې کې حکمت دی سبحان الله چې هر ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا اووه خبرې ذکر کړې دي د شفا په دې مسله کې چې کله انسان بیماری لکه ګوره دلته وبوقي ویلې د جدا جدا کویانو نه اوبه راوړئ دغه شان ویلې یو حدیث کې لکه صحیح بخاري کې دی چې څوک سحر اووه کجورې عجوه خوري الله به د جادونه ساتي دغه شان حدیث کې دا راځي چې څوک بیماری نو په کوم ځای چې دړې په هغه ځای دي لاس کې دي وپېرې دي ووایي اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر دغه شان بل دعاء خولد وبيري بداوي أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك
دي ارزي کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وہ عادت کو لے نو پدی کی حکمت تے او پدی سر شفا ملاوی کی انسان تا نو زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وہ چی وبو کی وبا دا جدا جدا کوئینو نبراوڑی نو کل چی دا وبراوڑی شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو خانک کی کینو اگا خانکو دا پیتلو خانکو دا حفظہ بنت عمر رضی اللہ عنہما او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی وبراوڑی حتى طفق يشير إليهم أن قد فعلتن نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا اشارہ ہوئی تو شروع کر کلی چی بیدو باڑولی وی بستے بستے زوس نور برابری لدین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا وطے دے او صحب کرام وطے ناشنا خود بکڑی دا دا سرنے کپلتا اکڑی وا او گوبانی سادر پروتو او پا آغا تکلیف کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا نصیحتونے کڑی دی اگر سن سیعتون او سیویلو انشاءاللہ دا با رروان نشست و درست بریدو